افغان حکومت وايي د اوکراین په کړکېچ کې بېطرفه یو، له دواړو لورو د شخړې سوله ییز حل غواړو. د بهرنیو چارو وزارت وايي چې د اوکراین کړکېچ له نږدې څاري او د احتمالي ملکي تلفاتو په اړه اندېښنه څرګندوي. یاد وزارت په یوه اعلامیه کې ویلي دي چې دوی د خپل بېطرفه سیاست له مخې د جګړې د ښکېلو اړخونو غوښتنه کوي چې روان کړکېچ د خبرو اترو او سوله ییزو لارو حل کړي. اعلامیې زیاته کړي چې افغان حکومت د ښکېلو اړخونو څخه د زغم غوښتنه کوي او پرې غږ کوي چې داسې دریځونه غوره نه کړي چې د جګړې د ثبات لامل شي. افغان حکومت همداراز د دواړو لوریو غوښتنه کوي چې په اوکراین کې د افغان محصلینو او مسافرو ژوند ته پاملرنه وکړي. د یادونې وړ ده چې روسیې پرون سهار وختي پر اوکراین د څو لوریو څخه نظامي عملیات پیل کړه. د راپورونو له مخې روسي ځواکونو د اوکراین ډیری نظامي تاسیسات نړولي دي او یو شمېر هوایي ډګرونه یې هم نیولي دي. قدرمنو لیدونکو، تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ نظریات مو راسره په کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.